چدلی بار بیل کټو دلی مفادات خورو نو ډیر نام حرامي به چنن د ځل وخت موږ باندې خپل حساب نه پدې کې هیڅ باندې څه احسان نشته دا صرف خپل جمی موت مه خپل لي او خپل رزق حلالول لي او دا خپل عزت بارول لي زندہ ہے اس ملک کی حاضر، زندہ ہے اس قوم کی حاضر۔